sin dawa. بسم الله کې وګورو د ساره چې وزمنګ لنګوچا څنګه خخکاری او کنه شه ودی دا هرڅه تاسو په کوم ځخ مشي وای موږ غلط خپل ول سوالي کې مو خپل عملیات کول خپل کارونه کول مخامخ جنگ یو کډرون او مخامخ جنگ یو کوم ځل کېدلی وای بیا نو بدن پرختیونی ولې په لنګو په ملاو بیا څومره وخت تاسو بیرته روغ شوي تقریبا په دوه میاشتې کې یعنی تاسو نو نسکلان وچ جهاد مشو په کوم ولایت کې کوم ولسته لګي لمن ولایت نه آزاد پولیس لمن نه دزم چکړې په کوم تو په کوله کومه وسیله ولا ها لمن نه دزم چکړې وا یا دیګم و څو ډزې مو کړې په لمړي ځل ډېر ډزې مو کړې ډېر ډزې جامې د ملنګ اغست دینا د فرمان د چمن بل ماشاالله دې او سلام را دې کړه د کابل د فرمان د چمن کولا دې یادې ګې سلامونه سلامونه د کابل انسر چینل لیدونکو خدای دې وکړي چې جوړ روغ خوشاله د صحت او عافیت جامع به مراته پرتن اوسېږي زه کاشف صفای مو تاسو د کابل انسر چینل لیدونکو اوسېږي په ټول افغانستان بیا په ځانګړي توګه خایسته کابل جان کې د خوشاله ورځ ده د ازادۍ 15 د اگست د امریکا او د هغه متحدینو څخه د خپل کابل جان ته د مجاهدینو درانه نوټل یا د کابل جان د نیولو د هما کلی زده ټول مجاهدینو رونه او ګران هیوادوال راوتري خوشاله کوي او د ازادي ورځ لمانځي موږ هم راوتو د مجاهدینو سره به خبرې کوو دا در تویل شم دوستانو چې نن ډیره زیاته جالبه او خسته برنامه بلرم ځکه د افغانستان د هر ګوټ د هر سیمې څخه مجاهدین براغلی سيګي او خبرې وکوي او ماشاالله تاسو وګورئ چې څومره ډیر بیروبار دي او څومره هیوادوال او مجاهدین راوتري زو له دوستانو سره به خبرې کوو دوستانو بیا هم خره لاس دلته راغلو ځینې مجاهدین ورونه ناست ول نو موږ غوښتل چې له دوی سره هم خبرې کړو اجازه خدای ان شاء الله سلام علیکم ستړي مشه ستړي مشه ستړي مشه ښه یاستای سیاحت خره قراری د ستړي مشه ستړي مشه ستړي مشه ستړي مشه ستړي سیاحت خره تاسو ښه یاستای سیاحت سیاحت خره خزه چیرته کینه ما د کوم ځای تاسو برابر وای زه به دغه منس کې کینم ما تاسو سره به خبرو کې مهرباني تاسو مکه نه ښه سر ګروپ هم سوق دی مسول هم سوق دی شلامه غسر لمړی خبرې شو کوم الله شاو علي شمشا شمشا سیاحت ستړي مشه سیاحت خره قراری ان شاء الله خدای په فضل احسان راو تاسو من خو بس یو ناچیزه توفه دغه د اسلامي امارت سپین بیرغ او د افغانانو بیرغ چې محمدی او ډیره قوي او درنه جمله په کې لیکل شوی را دا مې تاسو ته توفیه په شکل اوره شمشا صاحب ته تاسو ټول پاستا زلیر کوم اجازه خو ان شاء الله مهرباني شمشا صاحب تاسو د جهاد په دوران کې چې کله تاسو جهاد کوو د نن څخه دوه کاله مخکې تاسو په کوم ولایت کې وای زه د کندهار د افغانستان اسلامي امارت مجاهدینو د کندهار په ولایت کې د چوالیتوک ولسوالۍ کې نو د امریکایانو پر ضد باندې مقاومت کاوه ماشاءالله تاسو ګوري څومره خسته ترانه او څومره ګروپونه روان دي دا هغه خوشحالي او خوښي ده چې زمونږ افغانان او مجاهدین ورونه لري دلته څو نفر یاست شمشاد صاحب الحمدلله شل نفر وي دلته شل نفر یاست سر ګروپ تاسو یاست ګروپ زه خپل یم څنګه تاسو د ازادي پورس نه وتلی بخیر الحمدلله ملګری مو وتلی په ازادي په وتلی د مشه خپل دلیا په کتا کې حضور نه روت خا خا تاسو نه تل امنیت نیسی چې پین هم دلته دی نو دلیا دی ورته د نن ورځ د ازادي ورسه قدر تر دې محل د مازیګر شی بی کوم امنیتی پیخه خونه ده پیخه شوی کوم مشکوکه پیخه الحمدلله دروسه پر یو مشکل نه پیونه ترافیکی پیټ راغلی ده نه یو بل مشکل پیښ شوی ده الحمدلله ماشاءالله
موږ سفر یو مشکل نه دی پر سوې سمره زی بل سمره قاری صاحب د جهاد د دوري راته یو کیسه وکي د یو جالب کیسه وسیږي د یو خطرې کیسه وسیږي څو خدای کیسه کوي خپل خمرته د نوم وخلی زمانه موسا کلیم دی شبکه مې نظام ده د روزګان ویله ته چوری ولسوالی وسیدونکو یم سمره د جهاد سابقه مو روزګان ویله ترنکوټ کمربندو کې ور شه منصور او کوټوال خا او نو موږ هغه وخت چلته کمربندو کې ولو دمر چران بزمږ دوله کده دی زاس درچو کفره خا هم زکه کې الته بم یو تاک د خزو په سر کې یو دلته خا 15 شپې لاش په ومر شپې دلته کوله نو بتونه ولا دا چې به کله زموږ نو بسر کېدی بیا به بل گروپ راتلی هغه به دلته 15 لاش په کوله هغه گروپ چې بتلی بیا به بل راتلی چا په تاروزونه واری د تیارو د بنګونو واری دا میش ول شهیدان مور کوله قربانی مور کوله خدای دغه حال مزنونه دا ورسول هغه قربانی خبر هم دار چې دغه حالات تر ټولو سخت پیخ او ډیره دردونکو پیخه د جهاد په دورات کې کومه پیخه و راتلی امیش راتلی یو ورځم خلاص نه ول او کوم ورځ مو مخامخ د امریکایانو سره جنگ کړ او راتلی امیش راتلی دا ونه ورځ لا شل ورځ راتلی او قتل مخامخ قتل نوبت کې مو مخامخ کله نه کله بس د دې د غوس زموږ د غو د غراتلله مقابله راتلله څومره شهیدان به مرګ کړي دوستان ملګری ولا شهیدان مو ډیر ورکله خپل د مازه سمو چې د غزمج نوبت تلګي و نه دا داسمو په دوی میاش کې شپه تکه شهیدان ورک په دوی میاش کې شپه ته شهیدان د نو نوبت سه مشبه تکه شهیدان ورک الله دې ورته جنتونه ورکي او د امو غوي د وینو برکت چې نن ګران افغانستان آزاد دی قاری صاحب لنګوټه مې څنګه واله مون خدای غسه لنګوټه و اون کله کله شوقي ولا چې ما تاسو لنګوټه خو ډیر خوښس ولا خو بیا ما چې تاسو لنګوټه و در مال راس یو کنداري طرز لنګوټه درته وتړم وهله شي کنداري لنګوټه ان شاء الله زه ان شاء الله ته بسم الله کا او دوستان زما بختبم ډیر ګډوډ سی یو خو مې وښتل زکه وګد شي ورې تاسو برابر کې و بدرې ګو قاری صاحب چې لپ تصویر کې مسایل راشي بسم الله کې و وګورو دوستان چې کنداري لنګوټه څنګه وهل کیږي مو خو بس ساده لنګوټه ورته وهل دوستان زما بختبم ګوري سمره ګډ ور دي ا دوستان اوس مهال د لنګوټې مختلف دودونه راوتري یعقوبی لنګې راوته دا نور دوستان چې موږ د امارات مشران کوم ډول لنګوټې استعمالوي دا غوې لنګېګان هم ډېر راوتري او دوستان او مجاهدین او عام افغانان لزانو سره اخلي او دا خو چرخل پښو څنګه یعنی چرخل چرخل سمانه دا غمش چرخل ته دا دا خو دا خو سل په سلو کې دی نو بسم الله کې وبا ګورو دوستانه چې وزمنګ لنګوټه څنګه خخکاری او کنه دا د دوستانو اوس مهال زما لنګوټه هم د کنداریانو په شکل باندې برابر شي ډیر مننه کوم له تاسو ټول څخه خو وخت لري خوشاله اوسئ موږ به دوستانو سره ګورځو نور مجاهدینو سره نو دوستانو منګه لږه راکی وړاندې راغلو مخکیم د مجاهدینو سره خبرې وکړو مونږ ته دغه سي کندارې لنګوټه وه نو خدای دې وکړي چې خي وهلې اوسې تورې غزلتم له دوستانو سره خبرې وکړو سلام سلام شه خیر اوسې خو خو یې صحت دې خدای الحمدلله دغه نونی خلخو ټیټ ولاړ دي تاسو وایې چې جی ولاړ یې سي تاسو نو سوق بننداره بار نه کې سوق منحکت نه کې یالته یعنی تاسو ته خوان در کې چې ننداره ته بار جته خو کوي الحمدلله ټول ته خوان در کې کبار نه کې نسبتا د نور ورځ څخه د نن ورځ خوان څومره زیات دی 100% زیات دی مثلا نن څومره خوشاله یې
بس یو خوشاله زهر نسو کوي درته کسوک درته وی چې نامزاد کړ پاغه باندې وړي خوشاله کړه ازادي پوره الحمدلله ازادي پوره ازادي پوره چې ټول مسلمانانو خیر بالکل د فتح څخه مخ کې تاسو په کوم ولایت کې جهاد کولو الحمدلله زه مختلف ولایتو ته تللایم کاپیسا ته تللایم بغلان ته تللایم ته ټول سخت جهاد په کوم ولایت کې وو تاګاو رساله کړه تاګاو کې فکر کوم دوستان ډیر مجاهدونو سره خبرې کوي یو تاګاو خي یو لوګر خي ودلته جنگ ډیر سخت جنگي ولایتونه دا جاینندغه همدغه ول کنه قدره مننه خوش چې ومنلې او ژوندې استې او ازادي ورځ لمانځلې ډیر مننه خب دوستانو همدغه سی بدو سلام علیکم ستریم شي سلام جوړه سلام تی په خیر تاسو خلنګو ته وحلې کما یا تاسو دا ماته تاسو باندې مجاهد وهاله څومره خوشاله سي د ازادي پوره بس سلفي ساده خوشاله سلفي ساده قانون په تفریرا وتی اسه من په تفریرا وتی بس وتی په کومه برخه کې لري اردو کې اردو کې اسه ډیر مننه خوشاله اوسه کې ښه دوستانو دغه سي باوران دي زو له نور هیوادوالو سره به خبرې کوو دبل ګوره چې نور دوستان سره نظریات لري صاحب سي برشه قاری سي کم دغه سي وګورتي کې بیا کم دغه سی وګرځيږي که وګرځم زه ما ورزش کړی په خاطر یې که وګرځيږي تاسو جوړلې کې نه نو اوس موږ غواړو چې د دوستانو موږ ورځ داسې خبرې وکړو په قصه کې نه زه وګرځم په دواړو په خاطر یې ما ورزش میکړې ها چې حق هم کړی او الحمدلله کوم ځکه میکړې په غزنی ولایت کې غزنی کې غزنی مو دی وزینه د جنگ ولایت چې خو پرې کې ډیر jihad کړ دومره جګ جیسه که تاسو کله ځان ورځولای و و و هر وخت څوک مرکه کې ناغه خلند لري کنه زه څنګه درشم ما خو jihad هم نه کړ چې اوس خېزو وهم او نه بلد ما تاسو هم دومره قوي نه سي چې اوس مکلک کوي ډیر مانه دا خیر سي ها او قاری صاحب سره به خبرې وکړو قاری صاحب سره مې شي خو دې ملستم خو هي شکر نوم دې چې را ده خسته نوم درته وای محمد محمد څومره خدای کوم ولایت یې سي د خوست ولایت د خسته خوست خسته د خوست هم ډیر خسته لونګي وي څنګه ته به لونګي خو شمن خو نظامیان یو بیا وای چې دا خو نظامیان هم د لونګي وي لګو سړه چروس لیدي کیږي ها خا خاين لګ زره کې هغه کوم قوانين او اصول چې وسیږي هغه مراته وي هغه مراته ها تاسو قاری صاحب ستړي مې شي نه زه ستړي مې شي خو خو الحمدلله نو مې بچنور عادل د خوست ولایت صبرای ول وسلو سدون نو باندې پونښلم بچنور بچنور عادل بچنور عادل ها څومره خو جهاد هم په خوست کې کړای او الحمدلله خوست صبرای ول وسلای کی څومره وخت هم جهاد کړی اته کاله کیږي په jihad دغه کې دوره کیه اته کاله تر ټولو سخت شی به د ټول jihad په دوران کې چې تاسو په ټول ژوند کې بهیر نه کیږي کومه صحنه وي هغه صحنه ده چې مونږ یو کمینت یو تروست للو باغې کې به چې یو درون وای به چې مونږ باندې تروست کې دوه باغ مونږ سخت ورځ و چې مغه نه مجاهدین استل به ډیر ګران و چې مونږ راځو او استل مجاهدین کله مخه مخ د انګریزان سره جنگ کړي او الحمدلله په دې کو به ولسوالي ورته به کې مخه مخ سره کړي دا غنور جنگونو د انګریزان سره مخه مخ جنگ خون څومره توپیر لري بهخي زیات خوند کې ده خو د اوس د ازادۍ کې به هی بل خوان کېده کنه چې د جنگ کوم جنگ کوم خوان کېده از دلته نه وینم یو بختنه کوم د فرد اخلاص جواب راکې په تیر دوه کلن امارت کې یو کار د امارت راته چې تاسو ډیر خوښ شوي وسیږي او یو کار د امارت وي چې هغه خنو وسیږي او د اصلاح وخت نه کوي نو امارت کې الحمدلله چې څومره وینم د دوه کال کېږي د سیمون پی خبر اوس پرې نه شکل الحمدلله ټول مثبت دي ټول خلک ته خوشاله دي تاسو ګورئ چې ټول خلک به خوشاله دي ان زمانه د عام خلک ډیر خوشاله دي او راوتم دي او راوتم ډیر دي بالکل یعنی د هر فکر څخه او هر کار څخه خوشاله یم الحمدلله شکر ډیر مننه خوشاله اوسئ دوستانو یو خبره ده نو وسیږي چې تنه دلته مجاهدین نه ګنشمیر دوستان نور هم راغلي دي ملکی خلک هم راغلي دي او غواړي چې خبرې وکړي او چکر وای او د دې خپل منظرې څخه خوان وخلی سلام قاری صاحب ستړی مشه وعلیکم السلام خو خو تاسو جوړ صحه دې خدای الحمدلله نو مبارک دې شه دې نو مبارک مې عمر طيب ده محمد طيب عمر طيب عمر طيب سمره خدای کوم ولایت یاسې د غزنی ولایت د غزنی ولایت څخه خاصه جهاد هم په غزنی کې کړای او جهاد څخه یو جالب خاطر راغته وي چې خندوره خاطر اوسېږي د جهاد خو ډیره خاطرې د مو تاسو کوم یو وایو یو دانه خو وسوې نو دا کله زخمی شوی یاستې دا ملګری زخمی شوی یا خپل نیم زخمی کوم زخمی شوی دی هر څه تاسو کوم زخمی شوی مغال خپل ول سوالی کی مو خپل عملیات کاول خپل کارن کاول مخامخ جنگ کیو کډرون او مخامخ جنگ کیو کوم ځل کیدلی وی بیا نو بدن پرختیونی ولې په لنګو په ملاو بیا سمره وخت تاسو بیرته روخ شوی تقریبا په دوه میاشتې کې ځکه چې اوس محل لوګه سي مانا نه کوم د کوم وګړي طرف ته سلام شکرانه وعليكم السلام خو یې سي حد خدای خبرو زه وکړ خو بسې اسمی چې اسکوجاست بلال بلال اسکوجاستی اسپاندار دی بیرغه چندر په گرفتي
1.5 ساعة را پبی سر پسر برد کی داد پسر برد کی داد پدر عبادت داس سلام ستری مشای خیر وسه خیر وسه سیاد خدا دی خپلر پتو گله تاسو خوانم پختنه جدا کانو کوم سمره بیت پلرونه خپل د اولادونه دی ته وحسته وی خپل ملی او هغه جذباتی ورز المنزلو کی مثبت دا خدمت لپاره باید ټول مسلمانانو باندې حق دا خو شکر الحمدلله په پاکستان کې خلق وای چې مر شریعت غوړ ټول نړی په دی باندې مر باندې بیخی داس کی درته وام چې بیخی په اړه باندې ضروری او لازمی ده چې خپل و آینده نسل ته ورزده کو وروي شي چې شریعت یعنی چی شي امن امان او اقوا عدالت بلکل ډیر مننه خوشاله خیر ته ستړی مې شي ستاسو نوم څه دی اجلتی اجلتی ته تاګرام راځه د طالبان دې زنده باد ته زنده باد ته آفرین شابه ډیر مننه کوم خیر سي ها همدغه سی اوسو قاریس اپسا ما ویډیو کښې سره غډوډه رانه شي ها سلام ستړی مې شي خیاستی نوم مو څه شي راځي کوم دې څه خیاستی عمران دلمند د هلمند څخه څومره خصو کلن یسته دروشت کاله یعنی تاسو یو شکلن وای چې امارت کابل ته راغی دغه نه مخکې جهاد کړو څو کلم جهاد کړو دوه کاله یعنی تاسو نو نس کلن وای چې جهاد هم شو په کوم ولایت کې کوم ولسوالۍ کې هلمند ولایت نه آزاد پولیسو لومړنی ډز هم چې کړو په کوم توپک ولې کومه وسله ولا ها لومړنی ډز هم چې کړو یا دیګیم څو ډز هم کړو په لومړي ځل ډیر ډز دا لومړی یو انسان چې مثلا دې سیزونو سره بلد نه اوسېږي او بیا غواړي چې ډز یو کې سخت اوسېږي که اسانه یا سخت اوسېږي سخت اوسېږي په لومړي ځل چې ډز یو کړو سوش بیا یېریدلې نه هم بیریدلی نه یېریدلی ډېره مننه کوم خیر اوسې خوشحاله اوسېږي ښه سلام قاری صاحب ستړي مشئ خیر اوسې تاسو دا ویښته بیخي څومره مصرف کوئ په دې ویښتو باندې مصرف نشته مصرف نشته بیخي مصرف نه کوئ دوستانو تاسو وګورئ قاری صاحب څومره د ویښتو شوقي دی کسان به ډېر شوقي اوسېږي خو بیا مجاهدون لږ څه ناسته ډېر شوقي اوسېږي تر سیر ته ویلی نه دي چې ویښته کم کړه نو نشته زنه تر کې اضافه سي بیا خو وایي ښه یعنې چې لږ ډېر شي بیا درته وایي چې کمې کوي خاصه یعنی بیخی مصرف نه کوي یعنی که یو انسان مثلا ته دومره ویښته دی یو کس اوسېږي هغه غواړي چې ستاسو قدر یې اوږده کړي بیا څومره وخت ونیسي یو کال لیسی یعنی یو کال باید کس صبر وکړي چې ستاسو غوندې ویښته شي او بیا دغسې یو ښایسته خولۍ مرده پیدا کړي ډېره مننه خوشحاله اوسېږي ښه دا قاري صاحب له موږ څخه ویډیو کوي ویډیو له موږ څخه کوي څنګه زموږ برنامې دې خوښې شوې موږ له تا څخه ویډیو ته له موږ څخه ویډیو زه له تا نه پوښتنې ته له ما نه پوښتنې ښه دوستانو دغه قصې به ورشو تاسو راشئ دوستانو که دې طرف ته وګورو ګڼ شمېر مجاهدین ملګري صافي صاحب دغلته ودرېږي دغه ټوله ساحه راشي ګڼ شمېر دوستان تنها په نننۍ ورځ کې زموږ مجاهدین ورونه نه عام خلک هم ټول راوتري او دومره بیروبار دی دی د یوې څلور لارې حالات دی چې د کابل جان په نورو سیمو کې بس حالات اوسېږي سلام ستړي مشئ خیر خیر صحت دې ښه دی نوم دې څه شی دی سوکلن یې امیرګل سوکلن یېستئ پنځلس کاله تاسو خو جهاد نه دی کړی خاصه ورخه نن تاسو هم رخصت به وي طبعا چې راوتلئ په دې ټوله ورځ کې دی دا دومره قطارونه به دې لیدلي عام خلک به دې لیدلي ماشومان سپینګیري ځوانان څه شی درته ډېر خوندور ول دا مجاهدین خوندور چې چکار مو لګو کې ولا بیرغ ته لوړ بیا روغ ها تاسو بیرغ راوړی دی نه بیرغ کومه ده نشته ده بیرغ نه دا میا کومه ده چې بیرغ مې رمړ کې او دوست نیو بیرغ خل ان شاء الله ته درکې ها ماشاءالله دې ځای کې ډېر بیروبار مونږ خو دا ریا دوره ورته پوره کړل او دومره خبرې مو کړې سلام علیکم مالی صاحب ستړي مې شي ښه یاستئ سیاحت ښه دی نوم مو څه شی راځي کوم څه ښه یاستئ سلطان محمد دې صبر ولسوالۍ د کابل د دې صبر ولسوالۍ څخه یو ځل تللی یم ډېر ښکلی او ښایسته جری خو که لږ ځره کې باغداري ته پکې کار وشي بیخي به ښایسته شي بالکل بالکل باغداري ته پکې کار اوبه مشکل فکر کوم ډېر دی مشکل ډېر دی چې نشته د خلکو سولرنه مو هغه کړي خو ښه دی بیا هم انشاءالله ګزاره کوي پخوا مو چېرته وظیفه درلودله و ما زی فهمه اوس مهال چیرته اوس وزارت داخله کې نن تاسو تفریح کړی دا رخصتیم کړی راوته یاست لا و راوته لیدي وطن د ازادي په خاطر باندې خلک خوشاله په هغه باندې راوته صحیح د فتح په لومړي ورځ چې کله مجاهدین کابل خاطر تاسو په کوم ځای وای مګر تنګي غاری کو تنګي غاری کې خاله بله هلته تاسو کابل ته بیا سورې زباد راغلی بس مجاهدین سره یاد موږ د دلته چرکی تاسو یو ځای نه فکر کوم مجاهدین د یک شنبه ورځ په مازیګر کابل خار ته راغلی ما ته دومره یادې کی برنامه ته وتل هم دوستانو یک شنبه ورځ تقریبا یو بجا به ولا د پولی چرخي ساحه څخه ځینې مجاهدین بله بله و منګه مې په خپل په یو مرسیډیس کې راسپور شو بس کابل ته راغلم یک شنبه ورځ دقیقا څو بجې تاسو راځنه نشوي یا راځ خپل مازیګر راځه مازیګر دوستان مخکې راغلی و مخکې راغلی و خو هغه چرکی و هغه مخکې راغلی و ما ولې دلته یک شنبه ورځ تقریبا د غدول سنیم یو بجا به ما مجاهدین لیدلی اوسې کې د پولیس چرخي څنګه څنګه ولا فټ فټ راغلو بیا سیدل تراغلو بس رسوا شو دوی ها تاسو رسوا په خام جهاد کوم ولایت کې تر سره کړی مزه کابل ول سوال دي سب ول سوال کې مزه سب ول سوال کې ډیر مننه کوم خیر انشاء الله سې کې دلته دوست اوس را څخه ورک شنو
دلته دوستان د دې مجاهد رور سره عکسونه اخلي موږ هم یو د خمد غلطه درېږو که کوم د خدای مهربان په منګه مهربانه شي عکس اخلي سلام ستړي مشي وعلیکم السلام ستړي مشي لږ ماته جره کې قاري صاحب ډیرو بخي خو خیسته ولا شکر ده خیر نو شهر د کوم څه شي کولا وسال د خوش ولایت د صبرای وسو جن مو خو دې نه پیژنو قواره خو دې نه وینو خو مقصد وسال صاحب دې نو تاسو خپل په نوم څه خو پیژنې څومره من اعظم یونیفورم من اعظم سیستم دام چې ته برابر کړای دا په ل ریاست نو برابر کړای دا د کوم ریاست مربوطه سیاسي امنیت دهلی مربوطه امنیت خب د تاسو سره هواد ول ولې دغه یونیفورم سوګل لري رامینا کې واکسینه اخلي واسنو زنانو مینا مونږه مینه ورسره راو تاسو مر سره مین لري هغه مینه لري دغه مینه اوسېږي احترام اوسېږي دا دوړ لور سره کېږي ډېر مننه مننه خوشاله اوسېږي خو وخت لري سلام تاسو ستړي مشي ژوندې اوسې خې صحت دي خړای د سره مو چاکس واغې سره خوشاله شوي ډېر افتخار کوم دغه اکس تاسو دغه کسانو سره اخلي د کومې ورځې د پاره تاسو ساتي د شکست د امریکا یو یادګار وي دا یادګار وي خو فل د کوم ولایت یې سي زه خبره لغمان ولایت د لغمان د کوم ځای استي دولت شاور سره د کوم ځای سړی د لغمان ډېر مننه خیر خوشاله اوسېږي دا دوستان لګیا دي لګ ما تعالی راکې زمون سلام شمه دوستان دلته ټول لګیا دي دا بخپله وره چمن ګلا ډېر مې یادې جامه د ملنګ اغوست دینا د فغمان د چمن ګلا ماشاءالله سلام را دې کله کابل د فغمان د چمن ګلا دې یادېګې الله فاس جوړ تیار راغې د فغمان د چمن ګلا دې یادېګې کو یک جنان ورکړه جواب نه د فغمان د چمن ګلا دې یادېګې سلام علیکم د کابل د پخمل د چمن ګل ډېر مې یادې شه د مسافر طالب سر کې دې د پخمان د چمن ګل ډېر مې یادې شه وطن د کې چې سایه وخې جنا د پخمان د چمن ګل ډېر مې یادې شه او سلام را لږ د کابل د پغمان د چمن ګل ډېر مې یادې ده ماشاءالله او مور وشت کان راج د پغمان د چمن ګل ډېر مې یادې ده مای سه بیا په طالب د پم دا تومره خسته आवाज مچیر ته تاسو ترلاسه کړئ تومره خپل आवाज لرئ څنګه څنګه دا تومره خسته आवाज مچیر ته پیدا کړئ دا مونږ نه پیدا کړئ دا خدای دې کړئ دا تومره خسته आवाज تاسو چیس کې کوم بورا خورې کوم ما دا ته خورم دا تومره بس ولی هسته یاره دوستانو په نننی برنامه کې تر ټولو خوندوره برخه راټم ډیر مننه کوم خوشاله اوسئ کې هم دا سه خوشاله اوسئ کې خدای دې وکړي چې راتلونکي کال کې په هم دغه ورځ باندې بیا سره ګورو دا که خوشاله اوسئ څنګه مونږ کوم پښنه وغځول نه نه خدای دې ډېر مننه ډېر مننه ډېر مننه ډېر مننه ټول څه مننه خوشاله اوسئ خدای ولا غسه لار شو دوستانو بیروبار خو بیخی ډېر ده تاسو قطار لګ زره کې مات سلام ستړي مشي خیسته سیاحت خدای نو مو څه شهر ده کوم دې څه خیسته الحمدلله هلمند ولایت شهر الحمدلله تاسو مرا شو درګه د قاری صاحب هم درې کې په کوم ځکه تاسو وظیفه لرئ ریاست ساختمانیک ریاست نن د تفریح باندې راوتیا سیاسي ورځ لمنځه تاسو کلن یاستئ سرور شپنځوش کله نه ها څو کله مجاهد وکړل نو درې څلور کله مکړم ها ډیره مننه خوشاله اوسې کې خو وخت لري
نه نوم د څه شهر د کوم دي څه خاصه نوم می عزیز الله د امداغه کابل نه یو د کابل څه خاصه لهجه خو مکانداریانو هلمندیانو ته ورته بس سید نو یعنی لهجه مختلفه شي وی دي مختلفه دي پارک نه کی څه وظیفه لري تاسو خپل ډاکټر یم ډاکټر یاست سمره د مجاهدینو د امرو ته څنګه ډاکټر څه بومره غل دی نن د ازادي ورځ لمانځي نن نه ازادي سمره خوند کی تاسو خپل الحمدلله ډیر ښه خوند کی ای وار په هر ګور خوشاله دي او ټول خلک خوشاله دي ډیر شکر زای دي صحیح تاسو خو په خپل مقابل کې ولای و تومره امنیت مو په خالي دلای نه الحمدلله امنیت ټول خو د امنیت رس په ټول وخت کې افغانستان کې نه دی راغلی سل په سل امنیت افغانستان په هر ځای هر وګړی خوشحال دی چې راتلونکي ته چکر پلان بولر شته د افغانستان یو سیمه ته تاسو به چیرته ځئ له خیره مر د افغانستان هر ځای هر کونج ته ولاړ سي هغه ځای د میلې ځای دی چکر ځای دی چې هر ځای ولاړ سي د ځای نه څه تورته ده د میلې ځای نه نه هر ولایت ته ولاړ سي ډېر خوند کوي ډېر مننه ډاکټر صاحب خو وخت لري خوشاله اوسئ هغه کوم دوست دی ری السلام علیکم خبر دې ګرونې پښتنه ما کاوه د چی شي پښتنه درې ګرانې پښتنه ما کاوه سنه بزولونه ور نوګه درته خالیږي خاطر سوال ترې نو کوم سوال مثلا ور نوګه تاو څنګه یاست سیاتم خدای نوم دوست شهر کوم دي سخه بخت الله دی خو سلاد زه هم بخت الله دی خو سمره خو کلن به است ان شاء الله یرا دیش کلن بو دیش کلن به سو ودونه دکړي دي یو ود یو ود هولې بس یو بس نه په دې ګروپ کې چا دوه ودري ودونه کړي یره دې په دوا ودونه کړی تا دوا ودونه کړی زه خپل مجرد یم مجرد څړی باندې دوا ودونه وکړل ټول یو ودونه کړی دی ټبل پلان لري خاري صاحب نه دا ولی بس یو بس نه یو بس دی تا کور کې صلاحیت نه لري لږه کیدار ده دا صلاحیت خبر نه ده صلاحیت خبر یعنی خپل نه غواړی خپل نه غواړی ډیر مننه د ټولو څخه سلام قاری صاحب ستړی مې شي وعلیکم السلام ورحمت الله نن څومره خوشاله قاری صاحب باز دومره خوشاله یو الحمدلله چې اندازا نشته خدای رحم دې خوشاله در ازیره مشکر چې د شاده پاره یې خیده دا مو دې دې پاره یې خیده چې دانه مو مخته امریکایون ور دنګونه ور ځوال اوسو مو دې دې پوره ور بسلی دا نه مېش دې پوره دې ازادي نه خدای دا دې ازادي نه خدای چې یعنی باید مقصد دا بشکا چې دو دا خدا سیدا محترم چې دا زیړه بشکا امریکا سره ټمونه دی او ټانګونه او تیاری دی موږ دا زیړه بشکا باندې امریکا ما ته کړی موږ فخر پی کوو زیړه بشکا زنده باد زنده باد ډیر مننه ډیر ډیر زیات مننه کوم د خپل ټولو لیدونکو څخه چې تر دې دمه زمونږه ملتیا وکړه 15 اگست د امریکا او د متحدینو د ماتې دوم کلین سره سمون خري چې مجاهدین په هم د غورز باندې خسته کابل جان ته راغلي ول او نن تاسو ولیدل چې په ټول افغانستان بیا په ځانګړي توګه کابل جان کې ډیر زیات خسته خپل مراسم نیول شي ول موږ هم راوتلو سربیره پر دې چې مجاهدین راوتي ول عام خلک هم ډیر زیات راوتي ول د مجاهدینو سره د عام خلکو سره مهم خبرې وکړلې او تاسو اوس مهال هم ګورئ چې ډیر زیات بیروبار دی خلک خوشالیان کوي ځکه په نړۍ کې به هر څه ځان ته خوند لري خو د ازادي غوندې خوند به په هیڅ ځای کې تاسو پیدا نه کړئ تاسو ته به تر معلومه را دوستانو چې په همدې دوران کې دومره ازادي په دوران کې ما یو بجې برنامه سب کړې 12 بجې مې سب کړې د شپې نه وخت وته ما ډیر لور زیات هم تل تاسو خپل شاهدان سي الحمدلله هیڅ ډول مشکل تر دې مهاله پورې نشته را خدای دې وکړي چې دغه ازادي دوامدار شو موږ کولای شو دغه 15 اگست لا ډیر ولماسو ډیر مننه کوم کابل سیټ چینل در سره سبسکرایب کړئ